بسم الله الرحمن الرحیم. د تیر د قرآنی علومو په درس کې مونږ یو آیت تاسو ته د اجاز القرآن په توګه مونږ دا آیت تاسو ته وړاندې کړو، ذکر کړو. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقهم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون. چې دا فساد په ځمکه او په هغه کې په وچ او په لانده کې، په ځمکه او په دریا کې، په ځمکه او په سمندر کې هغه فساد ښکاره شوی دی. بما کسبت ایدی الناس، په سبب د هغه کارونو چې انسانانو کړی دی، چې په سبب د هغه کارونو چې انسانان کړي دي. لیذیقهم بعض الذی، د لپاره چې وڅکوي دوی ته دغه الله تعالی دوی ته وڅکوي بعض الذی عملوا، د دوی بعضې عملونو، د دوی د بعضې عملونو سزا الله تعالی دوی ته وڅکوي. لعلهم یرجعون، دوی دپاره چې دوی واپس وګرځي، چې دا عذاب دوی ته ورسېږي او عذاب دنیاوي ورته ورسېږي او دوی د خپل عملونو نه وګرځېږي. نو موږ تاسو ته دغه ذکر کړو په دا تېر هغه درس کې، چې دا د هغه کې دغه د نن سبا چې د محیط زیست چې کوم هغه صورت حال دی او تباهي ده نن سبا، دا په دې آیات کې د دغه تباهۍ پیشنګویي ده. ځکه چې فساد چې دا کنه د محیط زیست په هغه کې په حوالې سره موږ د محیط زیست د فساد مطلب دی ظاهر الفساد، د فساد مطلب ککړتیا. اوس هغه د کابل مخکې آب و هوا څنګه وه، اوس څنګه ده. تاسو دغه سپین غر طرف ته، دغه غرونو طرف ته وګوره چې کوم ځای کې چې تاسو اوسېږي. مخکې څومره واوره وه په دغه غرونو باندې، اوس څومره واوره ده. دا د هغه د محیط زیست، هغه د چاپېریال د تباهۍ علامې دي چې تاسو وینئ. بما کسبت، نو دغه تباهي، دغه د چاپېریال دغه تباهي څنګه رامنځته شوې ده؟ بما کسبت ایدی الناس، په سبب د هغه کارونو چې انسانانو کړي دي. نو دا کم کارونه دي؟ نو دغه لکه اوس موږ د کابل او د ښارونو د هغه د آب و هوا د ککړتیا موږ ذکر وکړو. نو دا زیات دغه د ګاډو نه او د کارخانو نه او د بخارو نه چې کوم هغه لوګي وځي، نو دغه د تباهۍ سبب ګرځېدلي دي. نو دا دلته مې لیکلي دا تیل او ډیزل او غیره، دا سوځول، دا چې دا کنه دا ککړتیا او دا د چاپېریال تباهي چې رامنځته شوې ده، دا زیات د دغه لوګي د وجه نه چې دغه او دا ګیسونو چې په لوګي کې چې کوم ګیسونه دي او دا ګیسونه به بیا هغه وروسته مونږ ذکر کړو. نو دا چاپېریال ساتنه او د چاپېریال تباهي چې ده، دا دومره اهم موضوع ده نن سبا چې تاسو په خبرونو باندې کې اورېدلې هم وي چې اوس د کاپ 28 یعنې د 28م کاپ هغه مجلس، نړیوال مجلس دایر شوی دی په دوبۍ کې او د دې مرکز بس د دې موضوع دا و چې دا اوس دغه د ماحول هغه تباهي چې رامنځته شوې ده، د چاپېریال هغه چې د تباهي چې رامنځته شوې ده، د دې هغه چې دا کنه دا به موږ څنګه د دې مخنیوی وکړو. او نو دا دومره مهم موضوع دی نن سبا. نو موږ ځکه موږ په خپل درسونو کې د مستقل یو موضوع په توګه موږ دغه موضوع موږ نیولې ده.
چاپریال ساتنه چې دلته مې لیکلی دی. نو بما کسبت ایدی الناس دا د انسانانو په کارونو کې دا لوګي ویستل د هر ځای نه چې د کورونو نه د ګاډو نه چې کوم لوګي وځي په دې کې ګاسونه راځي او د دغه ګاسونو په وجه دا دنیا تودېږي او ګرمېږي. نو دا مخکې څومره یخ و زموږ یعنې زما غوندې مشرانو ته یاد دی چې یعنې پخوا به داسې واورې وې په هغه کې په کابل کې او په داسې ښارونو کې به داسې واورې او نن سبا داسې په یو جمع کې بس یا واوره کېږي یا نه کېږي او داسې نه کېږي لکه چې پخوا به کېده. So لیذیقهم بعض الذي عملوا نو دې دپاره چې دغه انسانانو ته د خپل عملونو څه نه څه سزا ورته ورسېږي. نو دا د نړۍ د حرارت هغه زیاتېدل چې دغه حرارت د دنیا حرارت چې دی دا زیاتېږي. نو دا عذاب څنګه دی؟ نو عذاب ځکه دی چې دا واوره هغه بس ولې کېږي نو خاص افغانستان کې نو دا اوبو د کوم ځای نه راځي چې دا هغه واوره کېږي په ژمي کې او دا واوره بیا هغه کېږي یخبند کېږي او بیا بس ورو ورو بیا په سپرلي کې او بیا په اوړي کې بیا دا واوره بیا ولې کېږي. نو دغه په دې نو دغه د اوبو د بحران سره بالکل افغانستان مخ کېدی شي چې دغه واوره نه په دا غرونو کې. نو دا خو عذاب ده که نه. لیذیقهم بعض الذي عملوا دې دپاره چې انسانانو ته د خپل عملونو څه نه څه سزا ورسېږي. ولې؟ دې دپاره چې دوی رجوع وکړي یعنې د چاپېریال د تباهۍ د کارونو نه چې دوی وګرځېږي لکه چې دغه اوسنۍ هغه کې په د کاپ 28 د دوبۍ په هغه کې په مجلس کې یعنې په دې باندې چې موږ څنګه د دې مخنیوی وکړو د دغه تباهۍ چې کومه روانه ده چې د دې مخنیوی موږ څنګه وکړو. نو دغه درس به زه اوس په انګلیسي کې ورکوم. دغه we're taking this environmental protection. It's such an important subject nowadays that we take it as a subject in its own right, environmental protection. And I mentioned to you in our last lesson, which was on the 41st verse of Surah Room, that ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. This corruption has been wreaked on land and in sea بما كسبت أيدي الناس because of what the handiwork of human beings ليذيقهم so that Allah may make them taste بعض الذي the results of some of their actions لعلهم يرجعون so that they should turn, so that they should mend their ways. So as we mentioned in our last lesson, this Fasad here, if we take this, interpret this verse as a prophecy of the environmental degradation that we are facing nowadays. Fasad here can be taken as pollution, the amount of pollution, and it's just it's all over the newspapers, all over the media nowadays. And recently there was a conference in Dubai. It was called COP 28, and the subject of it was this environmental. And they're having these conferences every 2 or 3 years. Some critics are saying that it's just all they're doing is talking and they're not taking any action. And to a certain extent, that's true. But even if they act a little bit in accordance with what they're saying, well, that would be a good thing. So bima kasabat aydin nas. So what are these things that are causing this pollution on Earth? And not only pollution, but causing greenhouse gases and causing what is called global warming. That
that the world is heating up. So it's very evident in cities like Kabul. People are burning diesel in their heaters at home. They are burning petrol and diesel in their cars. And there's smoke, and in that smoke, it's not just smoke; it's greenhouse gases. So greenhouse gases are gases which cause the earth to, and we'll go into in our next class, hopefully, we'll go into what these gases are that are causing the earth to heat up. يذيقهم بعض الذي عملوا, so that they may taste some of the consequences of what they themselves have done. So with these gases that are being emitted into the atmosphere, the world is getting hotter. And it's very evident. So look, is it a problem if the world gets hotter? It is a problem, because particularly in a country like Afghanistan, which is dependent upon the ice and the snow being in the mountains, and slowly then turning into ice, and then slowly melting over the spring and the early summer, and that's how Afghanistan gets its water. So this is it is a big problem, and so that's why these conferences and things are being held every 2 or 3 years by the United Nations, لعلهم يرجعون, so that people should mend their ways and stop these activities which are causing these greenhouse gases and causing this environmental degradation. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.